أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. سورة بقرة اول سپارہ 50 نمبر آیات. د دې آیات مبارکه لفظی ترجمه سره مضمون او دارنګي تفسیر مفسرین کرام دارنګي نقل کړی ده. لفظی ترجمه دارنګي بیان کړی ده. و اذ یاد کا وخت وعدنا چې مونږه وعده وکړله موسی د موسی علیه السلام سره 40 لیلة سلویخ شپې ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیولو خپسې لره من بعد وروسته د موسی علیه السلام نه وانتم ظالمون حال دا دی چې تاسو ظالمان وئ. دا د دې آیات مبارکه لفظی ترجمه شوله. مضمون د آیات مبارکه هغه دا چې آینده 52 نمبر آیات کې دریم انعام بیانېږي په بني اسرائیلو. دا هغه دریم انعام د پاره په دې آیات مبارکه کې تمهید او مقدمه ده. نو مونږ په مضمون کې به داسې وایو تمهید انعام ثالث تا، دریم انعام تا تمهید او مقدمه. هغه په دې آیات مبارکه کې بیانېږي. و اذ یاد کا هغه وخت وعدنا چې مونږه وعده وکړله موسی د حضرت موسی علیه السلام سره 40 لیلة سلویخ شپې. مضمون بیان شولو، لفظی ترجمه ذکر شوله. دلته آیات مبارکه کې وعدنا مونږه وعده وکړله د حضرت موسی علیه السلام سره. دلته یو علمی اشکال او اعتراض ده. هغه اعتراض دارنګي ده وعدنا باب افعال ده، مزید و صیغه ده. نو معنا به دارنګي شي وعدنا مونږه وعده کړې وه د موسی علیه السلام سره او موسی علیه السلام زمونږ سره وعده کړې وه. آیا په دې معنا سره به دغه باب وي؟ آیا په دې معنا سره به دغه لفظ وي؟ جواب د دغه اشکال او اعتراض نه دا دی چې دا صيغه د مزید و باب افعال په معنا د مجرد سره ده. وعدنا په معنا د وعدنا سره ده. نو ځکه مونږه پښتو کې ترجمه دارنګي وکړله. و اذ یاد کا وخت وعدنا چې مونږه وعده وکړله موسی علیه السلام سره. نو دا په معنا د وعدنا سره ده، یعنی مجرد لفظ ده. بیا د دې د پاره مفسرینو مثال ورکړی دی په عاقبت اللسه الفاظو سره، چونکې دا یو علمی خبره ده. نور مزیدی تفصیل ته پاغي پسې نه ورځو. وعدنا موسی مونږه وعده کړې وه د حضرت موسی علیه السلام سره. سوال لفظ د موسی علیه السلام په ټول قرآن مجید کې څو کرتی بیان شوی ده؟ جواب لفظ د موسی یا تذکره د موسی علیه السلام په قرآن مجید کې 146 کرتی بیان شوی ده. او دا موسی ابن عمران ابن یسهر ابن قاهس
ابراهیم علیه السلام ته شجره د نسب د حضرت موسی علیه السلام رسیږي. بیا دا ذکر د موسی علیه السلام چې 146 کرتی شوی دی، هغه کوم سورتونه او کوم داغي آیاتونه دي؟ جواب: په سورت بقره کې 51 53 54 55 شپیتم نمبر 61 اوشپیته 88 92 108 146 246 248 په دې آیاتونو کې د سورت بقره د موسی علیه السلام تذکره ده. دین وروسته سورت آل عمران کې 4 سورت نساء کې 153 او 2 کرته په دې کې ذکر ده. 146 مائده کې 60 نمبر 22 نمبر او 40 نمبر آیات ہے. سورت انعام کې 4 په سورت اعراف کې 103 104 115 112 122 او 123 128 او 142 نمبر آیات کې 2 کرته 143 کې هم 2 کرته بیا 144 148 150 145 150 نمبر آیات دا د سورت اعراف کی دی. دارنگی سور یونس 50 اویا اتیا یو اتیا دری اتیا 4 اتیا او اتیا اتا اتیا نمبر آیات ہے. سورت ہود کے 19 ابراہیم کے 5 بنی اسرائیل کے 2 او دا 1 کے 2 کرتے دے. سورت کہف کے 50 او 56 نمبر آیات. مریم کے 50 طه کے 9 یولسم اولسم نلسم شپږ دیرشم 40 9 40 اوه 50 1 50 اوه او یایم اوه 3 شپږ 91 نمبر آیات په دې ټولو کې د موسی علیه السلام نوم راغلی ده. سورت شعراء کې 10 3 5 8 نمبر کې د موسی علیه السلام نوم ذکر شوی ده. سورت نمل کې 9 10 قصص 3 15 19 نلسم شلم 9 دیرشم 1 شپږ 8 43 کې 2 کرتی او شپږ نمبر آیات کې یوم د سورې قصص پمدغه آیاتونو کې د موسی علیه السلام نوم ذکر کړل شوی ده. دین وروسته سورې عنکبوت 9 سورت سجده 10 سورت احزاب 9 سورت صافات
یوسل 14 یوسل شل سورت مومن 30 شپږویشتم 28 29 او 53 حامیم سجده سورت 45 شورا 14 سورت زخرف 46 سورت احقاف 12 سورت زاریات 8 سورت انبیاء 8 سورت حج 4 سورت مومنون 15 او 9 سورت فرقان 15 سورت نجم 6 سورت صفا 15 او سورت نازعات 15 سورت اعلی په 10 سپاره کې هغه په 19 نمبر آیات کې د حضرت موسی علیه السلام تذکرہ راغلی دا، یعنی یوسل 14 مقامات داسې دي چې پاغي کې د موسی علیه السلام نوم ذکر شوی دی او دا یوسل 14 مقامات مونږ داغي نشاندهی وکړله مختصر ته ورسره صرف د آیاتونو نمبر مونږ بیان کړل 40 لیلتن 40 شپې بیا 40 لیلتن د دې تفصیل په سورت اعراف یوسل 42 نمبر آیات کې شوی دا هغه دا چې حضرت موسی علیه السلام کله چې د الله پاک دربار ته د کتاب راوړلو د پاره تللو نو الله پاک 10 شپې د ذوالقعده حضرت موسی علیه السلام ته د روزې د پاره متعین کړل او بیا دغه 10 اتمام او تتمه په 10 ورځو د ذوالحجې باندې وکړله نو 10 شپې د ذوالقعده وې لسه د هغې سره د ذوالحجې ملګرې شولې ټولې 40 شپې شولې ځکه آیات مبارکه کې فرمایي 40 لیلتن 40 شپې 40 شپې د حضرت موسی علیه السلام پوره کړلی شولې سوال دا راځي چې دې 40 شپو سره خو ورځې هم وې آیات مبارکه کې لیلتن ده ایام لفظ نه دی د شپو خبره کوي د ورځو خبره ولی نه کوي جواب د دې خبرې د پاره دا دی چې قمری حساب سره یا په اسلامي حساب سره شپه مخکې دی په چا باندې په ورځ باندې نو ځکه آیات مبارکه کې 40 لیلتن د لیله خبره ځکه بیان شوی ده سوال دا راځي چې په دې 40 عادت کې فلسفه څه ده دې کې حکمت څه شی ده جواب په 40 شپو ورځو کې تغییر او تبدیل انقلاب راځي د دې وجه نه 40 لیلتن لفظ د 40 بیان کړل شو ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیولو خسي لره من بعدی ورسته د حضرت موسی علیه السلام نه موسی علیه السلام چې کله د تورات راوړلو د پاره الله پاک کوهی تور ته وبللو 40 شپې تیر کړلې په روژې سره نو موسی علیه السلام چې کله کوهی تور ته ورسېدلو د تورات راوړلو د پاره دلته کې قوم کې یو مفسد سړی و چې نوم د هغه سامیری و هغه دغه قوم ته وویلې چې تاسو د فرعونیانو نه ودونو ته خادیو ته چې کوم سره زر په سوال باندې راغستلی وو دا خو حرام دی دا خو ناجایز دی دا خو پردی مال دی دا تاسو وګرځوئ نو خلکو دغه سره زر وګرځوله دی راغللو په څه طریقې باندې د سخي شکل جوړ کړلو او ټول قوم ته یې ویلې چې دا ستاسو او د موسی علیه السلام خدای دی موسی علیه السلام نه هیر دی هغه ورپسې کوی تور ته تللی دی خدای دا دی
نو هغه واقعي طرف ته په دې آیات مبارکه کې ارشاد ګرامیه بیانولی شي. ثم اتخذتم العجل، بیا تاسو ونیولو خسي لره په خدای توب سره من بعده وروسته د حضرت موسی علیه السلام نه. آیات مبارکه کې اتخذتم العجل دوی احتمال دی په دې لفظ کې. یو اتخاذ په معنا د جوړولو، یعنی شکل د خسی ورته جوړ کړلو سامری، او بیا یې دوی ته وویل چې دا ستاسو خدای دی. هذا الهکم و اله موسی، دا ستاسو د موسی علیه السلام خدای دی. دا یو احتمال. دویم احتمال دا دی چې دلته کې حذف د مفعول ثانی دی. عربی کې به تقدیر دارنګ شي اتخذتم العجل الهنا. نو بیا په پښتو کې به مونږه ترجمه د دې دارنګ کوو. ثم اتخذتم العجل، بیا تاسو ونیولو خسي لره په خدای توب سره من بعدی وروسته د حضرت موسی علیه السلام نه. دا دویمه توجیه شوله چې مونږه بیان کړله. سوال دا راځي چې دا لفظ اتخاذ ولې منتخب شولو؟ جواب، دغه خسی په حقیقت کې مخلوق و، خو دوی ورته صفت اله ورکړلو، خدای سره وګڼلو. نو ځکه لفظ دا اتخذتم العجل اتخاذ لفظ ځکه بیان شولو. سوال، بنی اسرائیل خو ډیر هوښیار وو، د دوی متعلق دی وکانو مستبصرین. نو دا څومره حماقت کړی دی چې خسی نه خدای جوړ کړی دی او هغه ته سجدی لګوي. جواب، کافرانو بت پرست خلک امور دینیو په باره کې لا یعقلون، بی عقل دی. امور دنیوی په باره کې ډیر زیات هوښیار دی. وکانو مستبصرین، نو ځکه آیات مبارکه کې لا یعقلون امدارنګي مستبصرین چې ذکر شوی دی دا جدا جدا نسبتونه دی. یو نسبت دنیا ده، دویم نسبت دین ده. دویم جواب په دې ځکه دا ده بنی اسرائیل په همدغه وخت کې مخیار وو. بنی اسرائیل کم عقل نه وو، وخیار وو. نو بیا هغه سوال بیا وارد شولو چې دا څنګه وخیارتوب دی چې د خسی نه بغیر چاپیره ګډېدل چې دا زمونږ خدای دی. جواب، دغه بنی اسرائیل چې د خسی بندگی کوله سامری په دغه فتنه باندې گرفتار کړله. دوی عقیده د حلول لرله او دغه عقیده د حلول د یونانیانو نه دوی ته نقل شوی وه. عقیده د حلول څه معنا؟ جواب، عقیده د حلول دا معنا سامری دوی ته ویلی وو چې الله پاک په دغه خسی کې دننه شوی ده. راځئ چې د دغه خسی مونږه بندگی وکړو. د بندگی داسې دی لکه د الله بندگی. د بندگی داسې دی لکه د خدای بندگی. نو بیا تعریف ته عقیدی د حلول دام یادول پکار دی. تعریف ته عقیدی د حلول دا دی چې کافران او عقیدی د حلول ولا وایي الله په یو مخلوق کې دننه حلول کړی دی، لکه اوبه او شودي چې د یو بل سره ګډوډ شي
هغې ته بیا شودي وایي. دغه شان د حلول د وجې نه دغه مخلوق ته نوم د اله د خدای، صفات الوهیت خدای توبه دغه کافرانی ورکوي چې دا زمونږ خدای دی. د دې دپاره یو بل مثال واوره. بلقیس څومره هوښیاره زنانه وه، بلقیس څومره عقلمنده زنانه وه. سلیمان علیه السلام خط چې کله ورسېدلو، یا مسلمانان شي او یا زما جنگ ته تیار شي، نو دغې زنانه د خپل حکومت ټول زعما مشران راجمع کړله او هغوی نه مشوره اخلي چې د دې خط په جواب کې مونږ څه ووایو. نو ټولې راجمع کړله. د پوج مشر چې مونږ تعبیر ترنه په وزیر دفاع سره کوو، د ملک د فوج جرنیلان وزیر دفاع، دغو نه یې پوښتنه وکړله د سلیمان علیه السلام متعلق چې د ده سره څه وکړو. هغه ورته په جواب کې وایي چې ورسره جنګیږو، جنګ کوو. وزیر قانون نه یې پوښتنه کړې ده چې ته څه وایې. هغه ورته په جواب کې ویلی دي چې جګړه زمونږ حق دی، زمونږ قانوني حیثیت لري. وزیر خزانه نه یې پوښتنه کړې ده. هغه ورته ویلی دي چې زمونږ په ملک کې وافره ذخایر د غذایي موادو، د طبي موادو مثلا دا موجود دي. لنډه دا چې ټول ورته مشوره ورکړله چې د حضرت سلیمان علیه السلام سره جنګیږو، قانوني حق لرو، د وطن دفاع کوو، د خپل مسلک دفاع کوو. خو دغه زنانه ډیره ماهره او ډیره پوهه زنانه وه، بلقیس. هغې ورته یو خبره وکړله او دا خبره د ډیره هوښیارتوب دی، ځکه قرآن پاک کې الله پاک نقل کړې ده سورت نمل کې. هغه دا چې دغه زنانه د خپل حکومت ټولو مشرانو ته وایي ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة. جنگ ته مه خوشحالیږئ، جنگ د ځان سره بربادی راولي، جنگ د ځان سره تباہی راولي، جنگ معزز کورنۍ ذلیل او شرمنده ګرځوي، جنگ په خپل میراث کې کونډې یتیمان پرېږدي. مه کوئ د جنگ خبرې. مونږه د ده سره خبرې کوو، که دی رښتونی نبی او رسول وي بیا یې منل پکار دی. دغه زنانه دومره هوښیاره وه، دومره عاقله وه. د دې باوجود دغه زنانه او د دې د ملک ټولو خلکو به د نور بندګي کوله. نور ته به سجدې لګولې، نور ته به ویلې چې دا زمونږ خدای دی. سواله د دومره لوی عقل باوجود دی خلکو د نور بندګي څنګه کوله؟ جواب د دوی عقیده دا وه چې الله پاک شته، الله پاک موجود دی، لیکن الله پاک په دغه نور کې حلول کړی ده، الله پاک په دغه نور کې داخل شوی ده. مونږ چې د نور بندګي کوو، مونږ چې نور ته سجدې لګوو، دا په حقیقت کې الله ته سجده ده، الله ته سجده کول دي. دارنګې بن اسرائیل هوښیار وو، دوی چې د خصي بندګي کوله، سامري ورته ویلي وو هذا الهکم و اله موسی، دا د موسی علیه السلام رب دی، ستاسو رب دی، په دې خصي کې حلول کړی دی، دننه شوی دی، د ده بندګي داسې دی لکه د الله بندګي علیاذ بالله. نو ځکه دوی د خصي بندګي کوله. او دې آیات مبارکه کې ځکه فرمایي ثم اتخذتم العجل
بیا تاسو ونیول اخسی لرا په خدای توب سره من بعدی وروسته د حضرت موسی علیه السلام نه. بنی اسرائیلو یا قبطیان قوم قبط یوازې عبادت ته عجل نه و، نورو شیانو هم بندگی کوله، د غوا، د غوایي، د خسی، مختلفو اشیاء بندگی شوی ده. وروسته په قرآن پاک کې به راشي. امام فرا رحمه الله لیکلی دی په تفسیر د سوره طه کې چې کله دوی د خسی بندگی کوله نو دغه وخت کې دوی به د خسی نه طواف کولو، طواف په غیر د بیت الله نه د بل هیڅ یو شي نه طواف جواز نه لري، حرام ده، ناجایز ده. نو دوی به د خسی نه طواف کولو. یو دویم دا چې غیر چاپیره به د دغه خسی نه دوی لګیاو ګډېدل به. د دې دپاره مثال لکه د پښتنو اتڼ چې ګډېږي دارنګې دوی به د خسی نه غیر چاپیره ګډېدل. امام قرطبي رحم الله فرمایي ګډا مطلقاً حرام ده، ناجائز ده، هیڅ یو طریقې باندې جواز نه لري. نه په غم کې ګډا جایز ده، نه په خاده کې ګډا جایز ده، نه په اتڼ او جشن کې ګډا جایز ده، بلکې مطلقاً ګډا حرام ده، ناجایز ده. داغی وضاحت با په سوره طه کې راشي. دلته کې صرف مونږه د سوره بقره ثم اتخذتم العجل من بعدی د دې آیات مبارکه ماته ته د دې په لمن کې صرف ضمنن خبره مو د ګډا وکړله. نو دغه ګډاګانې دا حرام دي، دا ناجایز دي. پښتانه تڼونه کوي، خادیو کې چې دا ډول او سرود غږوي. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي استماع الملاهی معصیه والجلوس علیها فسق والتلذذ بها من الكفر. استماع الملاهی معصیه، ډول سرود، سندرې، غزلې، د دې اورېدل معصیه نافرمانی ده د چانا لوی ذات نه چې الله ده. دویمه خبره کی والجلوس علیها فسق، داسې مجلسونو کې کیناستل د الله پاک د حکم نه وتل دي. که چا پوښتنه دنه وکړله چې اول فاسق څوک دی چې د الله د حکم نه وتلی دی، جواب اول فاسق په مخلوق کې هغه شیطان دی. الله پاک فرمایي ففسق عن امر ربه، د الله پاک د حکم نه نافرمانی وکړله، ووتلو، خارج شولو. نو دارنګې څوک چې ډول او سرود ته، غزلو سندرو ته کینی، مجلسونو ته کینی، دا د شیطان په مجلس کې دی، د رحمان د اطاعت نه وتلی دی. خدای مکړله چې په ورځ د معاشر باندې د حشر د شیطان سره وشي. دې نه وروسته دریم نمبر کې فرمایي والتلذذ بها من الکفر، د هغې نه خوند اخیستله. لکه مونږ وایو چې فکر مې غلط شي، تلذذ اخیستله. من الکفر دا لویه ناشکري ده. ولې ناشکري ده؟ غوږونه د دې دپاره دي چې ښې خبرې پې واوري، الله کتاب پې واوري. ان السمع والبصر والفؤاد
کل اولئک کان عنه مسئولا د دې ټولو الله پاک پوښتنه کوي ځکه فرمایي والتلذذ بها من الکفر وانتم ظالمون حال دا چې تاسو ظالمان وئ. آیات مبارکه کې دي د خصي بندګي مو کوله هغه مو په خدای توب سره وګرځولو حال دا دی چې تاسو ظالمان وئ. آیات کې لفظ د ظلم دی. مفسرین فرمایي ظالمون په معنا د مشرکانو سره دی. تاسو مشرکان وئ شرک مو وکړلو. دا د 51 نمبر آیات تفسیر وشولو. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشکرون. دا د سورة بقره 52 نمبر آیات ہے. لفظی ترجمه ادارنگی دا ثم عفونا بیا منگا معافی وکڑلا عنکم تاسو تا من بعد ذالک رست د دینا لعلکم تشکرون د پارا د دی خبری چې تاسو شکر ادا کې د الله پاک. دی آیات مبارکه کې دریم انعام بیانیږي په بنی اسرائیلو او دغه انعام معافی عن الشرک بالتوبه معافی کول د شرک نه په توبې سره. دا معنا د آیات مبارکه ده. ثم عفونا بیا مونږه معافی وکړله عنکم تاسو ته من بعد ذالک وروسته د دینا. دلته یو سوال ده. سوال دارنګي واردېږي تیر شوي آیات کې ثم اتخذتم العجل دوی چې د خصي بندگی کړې ده نو دا خو دوی شرک وکړلو. شرک خو الله پاک بغیر د توبې نه معاف کوي. لکه سورة النساء 48 نمبر آیات کی دی ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. شرک خو بغیر د توبینا نه معاف کیږي. دلته څنګه الله پاک ثم عفونا عنکم من بعد ذالک توبه استلی ندا الله پاک دوی ته د معافی اعلان کوي. پلندو باندې بیا وایو دوی شرک کړی ده. شرک خو بغیر د توبې نه معاف کیږي نه. دلته کې د دوی توبه نشته نو څنګه ثم عفونا عنکم د معافی اعلان دوی ته وشولو. جواب د دغه سوال نه داده دوی ته الله پاک امر کړو په توبې سره. وګوره په سورې بقره 450 نمبر آیات کې فتوبوا الی باریکم توبه وباسئ الی باریکم پیدا کون کی خپلتا. نو دوی ته امر شوی دی په توبې او بیا الله پاک د دوی دا توبه قبول کړې ده. اغام پم دغه 450 نمبر آیات کې ده په دې الفاظو سره فتاب علیکم پس الله پاک قبول کړه توبه ستاسو. حاصل دا ده فتوبو دوی ته امر شوی و په توبې سره او الله پاک توبه قبول کړه. فتاب علیکم نو آیات مبارکه 250 کې ثم عفونا عنکم بیا می معافی وکړه تاسو ته من بعد ذالک ورسته د دغې توبې نه چې تاسو توبه ادا کړله توبه مو وایستله.
لعلکم تشکرون د پاره د دې خبرې چې تاسو شکر ادا کړئ د الله پاک. لعلکم تشکرون د پاره د دې خبرې چې تاسو شکر ادا کړئ د چا؟ د الله جل جلاله. آیات مبارکه دای ختم کړلو په لفظ د تشکرون شکر باندې. شکر په لغت کې څه ته وایي؟ د شکر تعریف څه شی دی؟ د شکر په باب کې کومې خبرې ضروري دي؟ یعنی هغه څوک چې د بل چا شکریا ادا کوي، آیا صرف په خوله باندې دی چې تشکر؟ آیا صرف په خوله باندې دی چې شکریا؟ آیا صرف په خوله باندې دی چې مهرباني او پلیز؟ په دې الفاظو سره به شکریایي؟ جواب دا دی چې نه. لفظ د شکر کې ډېرې خبرې دي. لغوي معنا د شکر الظهور ښکاروالی. بیا شکر ته شکر ولې وایي؟ ځکه شکر کې ظهور د اثر د نعمت د الله پاک وي. په ژبه د بنده باندې په ثنا سره، په زړه د بنده باندې په طریقې د محبت سره، او په اندامونو د بنده باندې په اطاعت سره. شکر یوازې په خوله باندې نه دی. شکر لغوي معنا مونږ څه وکړله؟ ظهور ښکاروالی. بیا شکر کې ظهور ښکاروالی د نعمت وي. دغه نعمت د الله پاک د طرف نه دی، خو دغه ښکاروالی په ژبه د چا دی؟ د بنده دی. ثنا د چا وایي؟ د الله. اللهم لا احصي ثناء عليك كما اثنيت على نفسك. ثنا وایي د الله پاک په ژبه باندې. یوازې لفظ د شکر نه، ثنا د الله په ژبه باندې. دا یو په زړه د بنده کې بیا په طریقې د محبت سره ظهور وي. د الله سره مینه وي، د الله سره محبت وي. کله چې لفظ د الله اکبر واوري د مؤذن نه، د زړه د الله پاک د محبت نه ډک شي. ځکه چې په لفظ د الله اکبر ویلو سره چې یو سړی ووایي په اخلاص باندې، الله سره په مینه باندې، څوره اجر ورکوي، څوره ثواب دی. پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم فرمایي یملأ ما بین السماء والارض. الله پاک لفظ د الله اکبر سره دومره اجر ورکوي لکه د ځمکې نه تر اسمانه پورې ټوله فضای د نیکیو نه ډکه کړې وي، الله ته پیش کړې وي، الله قبوله کړې وي. نو په شکر کې په زړه کې به محبت وي د چا سره؟ د الله سره. امدا وجه وي چې کله اذان واوري، دی په دکان کې وي، دی په خپله وظیفه کې وي، دی په خپل پټي او کور کې په کار باندې مصروف وي، جمعه طرف ته روان شي، هغه دا دی چې مؤذن الله اکبر د الله د عظمت اعلان کړی دی. دی وایي چې د الله سره مې مینه دی، څنګه به زه جمعه ته نه ځم؟ څنګه به زه د الله پاک په دربار کې نه ودرېږم؟ دا شول محبت قلبي، د زړه محبت. او په اعضاء باندې شکر څه دی؟ اطاعت کوله، خپل ظاهر برابرول د شرع، لکه څنګه باطنان د الله سره مینه ده، خپل ظاهر به هم برابري. چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت سره سره صورت مبارک څنګه و؟ د نبی علیه الصلاۃ والسلام صورت مبارک به څنګه و؟ صحابه کرامو څنګه نقل کړی دا؟ لباس څنګه و؟ خوراک څنګه و؟ سکاک څنګه و؟ د نبی علیه الصلاۃ والسلام ولاړه ناستا د خپلو د پردیو سره کور کې بهار څنګه و؟ بیا دای د خپل اعضا اندامونه د هغې موافق وچلوي. دې ته ویل کېږي
اعضاو باندې اطاعت کوله. دا خو د شکر لغوي معنا چې ظهور ښکاروالی و او په هغې ښکاروالی کې مونږ وضاحت شکر وکړلو. دارنګې د شکر دپاره 5 قاعدې دي. اول، څوک چې د چا شکر ادا کوي د هغه د وړاندې به عاجزي کوي. نو مونږ چې د الله شکر ادا کوو، الله پاک په دربار کې به عاجزي کوو. عاجزي د الله پاک په دربار کې په چا سره ده؟ په عبادت سره ده، مانځه سره ده، ذکر سره ده، تلاوت سره ده، انفاق سره ده، دا ټول عباداتو سره. دویمه، په شکر کې دویم شرط دا دی چې څوک د چا شکر ادا کوي هغه سره به محبت ساتي. مونږ چې د الله پاک شکر ادا کوو نو مونږ به د الله پاک سره محبت وي. دریم، څوک چې د چا شکر ادا کوي هغه ور سره نعمت او ښېګڼه کړې وي، دی به اقرار د هغه نعمت کوي. دا په دریم نمبر کې شرط شولو. څلورمه، ثنا د هغه به بیانوي. پنځمه، د دغه نعمت استعمال به د هغه په خفګان کې نه کوي، د هغه په مخالفت کې نه کوي. دا 5 قواعد او قوانین د شکر د پاره ضروری دي. دا تحقیق مونږ ځکه کوو چې آیات مبارکه لعلکم تشکرون باندې ختم شولو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. دا د سورت بقره 53 نمبر آیات ہے. لفظی ترجمه د آیات مبارکه دادا. وَإِذْ یاد کا وقت آتینا چی مونږ ورکړلو موسی حضرت موسی علیہ السلام تا الکتاب کتاب مراد دین تورات ہے. والفرقان جدا کون کے پما بین دا حق و دا باطل کی لعلکم تهتدون دا پارا دا دی خبری چی تاسو تا ہدایت وکڑلی شی. دا تا بن اسرائیلو پا بارکی څلورم انعام بیانیگی پا دی اول نوعا کی کتاب ورکول د پاره د هدایت. نو اول نعمت انعام 48 نمبر آیات نورست 49 نمبر آیات کی نجات من آل فرعون. دویما وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ نجات غرقی دلونا. دریما ثم عفونا عنكم من بعد ذلك 52 نمبر آیات کی معافی د کفر و د شرک نه په توبې سره. څلورمه وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ کتاب ورکول بنی اسرائیل تا خود پاره د چا لعلکم تهتدون د پاره د هدایت. نو دا څلورم نمبر انعام دی چې الله پاک بیانوي په بنی اسرائیل باندې. وضاحت دارنګي ده. وَإِذْ یاد کا وخت آتینا چې مونږ ورکړلو موسی حضرت موسی علیہ السلام تا الکتاب کتاب مراد کتاب نہ تورات ہے. اللہ پاک موسی علیہ السلام تا کتاب یعنی تورات ورکړلو. دین ورستا بل لفظ مبارکه داده والفرقانا او الله پاک ورکړلو هغه ته فرقانا. د فرقانا لفظی ترجمه به بیا مونږ دارنګي کوو. والفرقانا جدائی کون کې د حق او د باطل. نو رازو یو ځلی بیا لفظی ترجمه ته په پښتو ژبه کې
و اذ یاد کا هغه وخت آتینا چې مونږ ورکړلو موسی حضرت موسی علیہ الصلوۃ والسلام تا الکتاب کتاب مراد دین تورات والفرقان جدائی کون کے پمینز د حق و باطل کی. آیات مبارکه کی لفظ د فرقان دے رازو دی لفظ د فرقان تا. فرقان لفظ په قرآن مجید کی کچا پختنه وکړله څو کرتی ذکر ده جواب وکرت فرقان لفظ په قرآن مجید کی بیان شوی ده. سوال د فرقان مستاقات څه دی په قرآن پاک کې؟ جواب کله تورات ته فرقان ویل شي لکه سورة انبیاء 40 نمبر آیات کې براشي. کله قرآن مجید ته فرقان ویل شوی دی لکه سورة فرقان اول نمبر آیات. کله فتح و نصرت الله پاک فرقان وایی لکه سورة انفال 1 نمبر آیات کې براشي. کله فرقان لفظ معجزات د موسی علیہ السلام ته ویل شي لکه پامدغه 53 نمبر آیات کې و اذ یاد کا هغه وخت آتینا چې مونږ ورکړلو موسی حضرت موسی علیہ السلام ته الکتاب کتاب مراد دین تورات والفرقان جدائی کون کی د حق و باطل په مینس کی مراد دین معجزی د موسی علیہ السلام دی. معجزی د چا؟ دا حضرت موسی علیہ السلام. دارنگی کتابونو صحیفو تم فرقان ویل شوی دی. وآزل الفرقان سورة آل عمران کے براشی. پس پدی مقام کی والفرقان جدائی کون کے پمیز دا حق و باطل کی. دا دی فرقان نا مراد بیاد سدے یو قول دادے آل کتابا کتاب نا مراد تورات ہے والفرقانا فرقان صفت دغ تورات ہے یعنی اللہ پاک موسیٰ علیہ السلام تا تورات ورکل رغب جدائی کولا حق و باطل پمینس کی. دویما والفرقانا فرقان مراد معجزی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام دی. کمی معجزی چا اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام تا ورکڑی وے آغی تے فرقان ویلے ذکا دغا معجزو با فرق را وستلو پا مابین دا حق او پا مابین دا باطل کے. لعلکم تهتدون دا پارد دی خبری چی تاسو تا ہدایت وکڑلیشی. و اذ قال موسیٰ لقومی دا دا سورت بقری 450 نمبر آیات ہے. لفظی معنی دارنگی دا و اذ یاد کا آغا وقت قالا چی اویلے موسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام لقومی خپل قوم تا یا قوم ایزما قوما انکم ظلمتم یقینا تاسو ظلم کڑے دے انفسکم پخپلو زانونو باتخاذکم العجلا پنیولو ستاسو خسی لرا پخدای توب سرا فتوبو نتوبو باسی الى بارئکم خپل پیدا کون کتا فقتلو نو وجنی انفسکم خپل زانونا ذالکم دا وجلل ستاسو ذالکم دغتو بستاسو خیر لکم دیر بغوروی تاسو لرا عند بارئکم پنیز دا پیدا کون کستاسو فتاب علیکم پس تو بابا قبول کستاسو انہو یقینا دغا اللہ پاکا ہوا صرف دغا اللہ التواب دیر تو بقبل ان کے دے الرحیم بحد میرا باندے.
دا د سورة بقره 450 نمبر آیات شولو. دی آیات مبارکه کې مضمون د آیات مبارکه 5 انعام بیانیږي په بنی اسرائیل باندې. آلته مخکې عفو وه، دلته کې قبولیت توبې ده. و بنی اسرائیلو ستاسو توبه الله پاک قبول کړله، نو شکر د الله پاک ادا کې. رسالت و پیغمبری د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اومنه. بیا د دې آیات مبارکه تشریح د مفرداتو مفسرینو کرامو دارنګي کړي ده. وید یاد کا وخت قال چې ویل موسی علیه السلام لقوم خپل قوم ته. تفسیر قرطبی کې لیکلي دي چې لفظ د قوم دا جمع د امرؤن ده، خو من غیر لفظه. بیا دا لفظ د قوم شامل ده نارینا زنانا ټول د پاره. لکه څومره واقعات انبیاو دي پاغي کې لفظ د قوم ذکر شوی ده، نو هغه ټول واقعاتو د انبیاو کې مراد د قوم نه نارینا زنانا ټول په جمع مراد دي. دا خو د قوم لفظ معنا شوله. عرفن بیا قوم هغه خلکو ته وایي چې نسبت هغې یو مشر ته کیږي، دینی نسبت وي یا دنیوي. ځکه د دغه خلکو انتظام په سبب د دغه مشر سره کیږي. برابر خبره ده چې دغه خلک او دغه مشر د یو بل سره په نسب کې شریک وي او که نه وي شریکه. لکه قوم لوط چې لوط علیه السلام د دې سره شریک نه و. هر یو پیغمبر لقوم خپل قوم خبره کړې ده. زمونږ نبی هغه د ټول انسانیت خبره کړې ده. یا قوم زما انکم ظلمتم، یقینا تاسو ظلم کړی دی انفسکم په خپلو ځانونو باندې، باتخاذکم العجل په نیولو ستاسو خسي لره په خدای توب سره. فتوبو نو توبه وباسئ الی بارئکم پیدا کوونکي خپل ته. دی آیات مبارکه کې لفظ د فتوبو بیان شولو، چونکه دغه خلک د خصي په بندګۍ سره مرتد شوي وو. د مرتد توبه قبلیږي او کنا. مرتد چاته وایي؟ منافق چاته وایي؟ دارنګې مشرک چاته وایي؟ څه وضاحتونه شوي دي، څه وضاحتونه به آینده درسونو کې راشي. نو آینده درس کې په دې خبره باندې وضاحت را روان ده چې د مرتد توبه قبلیږي او که نشي قبلیدلی. مرتد څوک دی؟ توبه مقبوله ده او که نه ده مقبوله. دا به انشاءالله تعالی آینده درس کې د دې وضاحت وشي او آینده درس به دا خبره ثابته کی چې د مرتد توبه قبلیږي او که نه. دا د دې آیات مبارکه وضاحت. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.